علیکم دا اپر سوات غک سره پروگرام د امید نبی سار کې زستا سو کوربا افتخار احمد یو ځل بیا تاسو ته وړاندې یم. دا وخت موږ په تحصیل خوازخیل سم شنکلی کې موجود یو. نن دلته کې د محکمې ثقافت خیبر پښتونخوا له طرفه یو مشاعره وړاندې کیږي چې پاغې وي بل ځای کې آزاد کې د ژوند هر یو نګر ته ځي خپل دې مرسي ته کې نن او که بهر ته ځي دلته کې نن د دایرې نه را بهر شولې دې به دې قوم دخل کړو بچ ته دې دې چې پول شو له خپل سر زرګیا ستاد دې دې چې پول شو له خپل سر زرګیا د خپل سر عاشقانو هم دنګل دې دا شراو ډا خبرو ویراو وطن د کور ما واد په خېټا تا د کور چې بهر شدا جواد حکومت ویرور ما ته شه دا پرون سحر یو رګ را تکرار وی لا شراو را خبر او سوم را پاګا په وای نو چې با دنګړو شوروا سوم را پاګا په وای نو چې با دنګړو شوروا د وګړو ډوړې په وسو په کوي او کنه ساده هم دې کتل دي ته خبرې سم بمونه ورولې ته خبرې عمر بری وطن دا بقا خیال ساتلے چومر بری د وطن د بقا خیال ساتلې دا د وطن د سنگرونو سره مزور وای ډېر جګې دکړې مخ کلاړو خلکو هډې لري ډېر جګې دکړې مخ کلاړو تنها پاگل خو زندگی هوی مختو مزار کا ډېر خان یو د شیر دا د زړو یادې په دوبه د وخت میاد شي دا نو دویم وي په شوملې ماسته دې سیار دې دوبه دا بنیادی مقصد تم ادھر وادی کا اور دخل ثقافت کو بہت بہت رستہ جڑے گا مشکل کے بڑے شہر مرکز پر کا جو طرح یہ پروگرام کے تک کو کم شہروں ہوا جن کا کلام پیش کی جمع چرا ایک چرا میں تین دفعہ رکھا تھا ڈپارٹمنٹ سب روم نے رکھ دی تھی بکار دا آپ شاہی وادی کی فارم لکھ دی بھائی ہم کردار بخاج مکان کا پوسٹ میں دے من گدی دینا رکھتے تھے او په کلچر ډپارټمنټ کې کوم دي او دا وو به دا ویسته کې دی یا هغه په دې کې چې څه تعلق دی هغه ډپارټمنټ سره چې کوم دي مرشد په فارم د رپورټ کولې او دا کومه